د مسؤلینو سره د نږدې د تاریخي آثارو د قاچاق اړوند خبره وکړو چې تاریخي آثار بهرني هیوادو ته یا همسایه هیواد ته ونه لیږدول سي او په څنګ کې ورسره موږ د هغه بهرني اتباعو چې زموږ هیواد ته راځي هغه بهرني اتباع که سیلانیان وي او که خبریالان وي د هغو سره د چلند په مخه باندې چې دوی سره باید څنګه چلند وسی. په نصر فرعي بندر کې مو د تصویري او د صوتي رسنیو هغه نظارت تر سره کوي چې دلته کومې رسنۍ فعالیت کوي یا د همسایه هیواد څخه دلته تر کومه حد پورې کار کوي. همسایه هیواد یا د نورو بهرنیو هیوادو څخه چې ابو نصر فرعي بندر ته کوم کتابونه راځي د هغه نظارت وسی او د هغه دقیق پلټنه وسی، ځکه چې د بهرني هیوادو کتابونه چې دلته راځي هغه د اسلامي امارت د اصول سره که برابر وي نو هغه ته به اجازه ورکول کیږي او که د زموږ د اسلامي او افغاني فرهنګ سره په ټکر کې وي بیا به د هغو تعقیب کیږي. به سلسله بررسی‌هایی که ما از لوحه‌ها و تابلوهای اعلانات در سطح فرا داشتیم فعلا موضوع به جای رسیده که ما به ولسوالی‌ها شروع کردیم. اول از ولسوالی پشت کوه و مرز میل 77 ما نظارت و بررسی کردیم از تابلوها و طبق طرز العمل دستورات و هدایات که به ما داده شده بود به دکاندارا در قسمت اصلاح تابلوها و لوحه‌های اعلانات داده شد. چنانچه که مرز میل 78 به سرحد ایران نزدیک است و اصطلاحات ایرانی در اینجا به کار رفته. دا مو اله چې دغه تابلو او دغه چې دی په درې او پښتو ژبه باندې اصلاح سي باید دغه درې او پښتو دا خو باید مشتو ټول برځانو عملي کو نه دا خو شکار دی پر لوحې باندې هم باید انګلیسي او اردو دا باید لري سي پښتو درې باید استفاده سي پښتو کار ورسره واخلو.